سلامونه او درنښت ګران لیدونکو تاسو د دغه اپلیکیشن کوم چې ټي پی لینک تیټر نومیږي د دې په واسطه تاسو کولی شئ د ټي پی لینک کمپنۍ مختلف ډیوایسونه ډیر په اسانۍ باندې کنفیګر کړئ ملګرو کوم کروم نه چې موږ کنفیګریشن کوو هغه ډیر زیات سخت دی او عموما پروفیشنل نفران په ډیر پوهیږي که تاسو چیرته د دې ډیوایسونو سره بلد هم نه یاست ډیر په اسانۍ تاسو دا کنفیګر کولی شئ د دې سافټویر په واسطه یا د دې اپلیکیشن په واسطه دا اپلیکیشن به تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ کله چې دا اپلیکیشن تاسو د پلی سټور نه ډاونلوډ کو را به شئ او دا اپلیکیشن به راخلاص کړئ تاسو چې اول ځل لپاره د اپلیکیشن راخلاصوئ تاسو ته وایي د ټي پی لینک اکاونټ جوړ کړئ نو تاسو سمپلی ایمیل ورکوئ او اکاونټ ځان ته جوړوئ کله چې پکې ځان ته اکاونټ جوړ کو تاسو سره به د ټي پی لینک ډیوایس وي له هغه سره به کنیکټ شي ګورئ دا زموږ ټي پی لینک ډیوایس ای ایم آی اس آی ډي براډکاسټ کوي له ده سره به کنیکټ شي چې کله کنیکټ شي دلته به لږ ریفرش کوي تاسو سره به دلته چې څومره ډیوایسونه دې نیټورک سره مخکې نور کنیکټ وي البته د ټي پی لینک دلته به یې ته راوالي اوس موږ سره 840 ان ډیوایس دی په دې به کلیک وکړئ تاسو ته مې به یوزر نیم پاسورډ وغواړئ ابه ورکړئ زه به اوس ور لاګین شم چې کله اوس ور لاګین شم ګوره دې کې د سمپل اوس ټول کنفیګریشن کولی شم ښه موږ چې څه کړي دي مخکې د کروم له لارې خو دلته سمپل دی ایزي دی او اسانه طریقه ده خو ټول کنفیګریشن نه دی اویلیبل ښه ملګرو نیټورک سټیټس کې تاسو کولی شئ چې د خپل نیټورک سټیټس وګورئ چې کنیکټ دی که نه میک اډرس آی پی اډرس هارډویر او پریمویر دا هر څه کتی شي د ده وروسته تاسو وګورئ ما سره دلته اوس وایي چې یو کلاینټ کنیکټ دی خو که زه راشم او د خپل کمپیوټر هم له دې اس آی ډي سره کنیکټ کړم د دې نیټورک سره ګوره دوه ډیوایس شو یو زما پی سي دی اس ایم ای پی سي او یو ماهر افغان دی دواړه کنیکټ دي دلته دې ځینې دا کتی شي ګیس نیټورک اوسه پورې چې دی هغه ډیسیبل دی ګوره زه راځم ګیس نیټورک دې ځینې انیبل کوم دې ځینې دا انیبل کوم نوم ورته ګیس ورکوم پاسورډ پرې نه ږدم دې ځینې دا سیف کوم چې کله ما دا سیف کو اوکې مې کو ګورې دلته زه کنیکټ یم الریډي نو اوس به بل اس اس آی ډي ګیس نیټورک هم ما چالو کو د پاکستانیانو خبره سي ده د کوڅې پښتونخوا د ملګرو خبره ګوره ګیس نیټورک هم دلته اوس راغلی یعنې دې نه سمپل تاسو ډېر په اسانۍ باندې کنفیګریشن کولی شئ که هغه کروم له لارې تاسو نه کوئ ګیس نیټورک ته راځئ نور کارونه کوئ الاو ګوره لکه الاو لوکل اکسس ورکوئ که نه ورکوئ چې دا ګیس نیټورک دی ستاسو د اصلي نیټورک سره خبرې وکړي که نه دې ځای کې وای فای سیټینګ کې تاسو راځئ ګورئ ای ایم آی نوم دی دا پاسورډ دی دې ځینې تاسو دا کتی شئ 2.4 ګیګا هرتز نیټورک باندې کلیک وکړئ دې ځینې تاسو کتی شئ چې ایډوانس معلومات دې ځینې وګورئ سیکیورټي اړوند دې کې چې څومره ګوتې وي یعنې ملګرو کار پرې وکړئ ښه دلته راځئ ګوره سیکیورټي اړوند کار کوئ دلته راشئ فیملي دلته تاسو کولی شئ پیرنټل کنټرول وکړئ ګوره ما د خپل د موبایل میک اډرس په چایلډ ډیوایس کې ورکړی دی 3 ویب سایټونه مې ورته الاوډ کړي دي دلته فیسبوک ګوګل او یوټیوب تاسو کولی شئ دې نه یو بل ویب سایټ ورته الاوډ کړئ د نومونه په ډول د ایډا ویب سایټ باندې کلیک کوئ دې نه بل ویب سایټ ورته الاوډ کوئ ځانګړی ټایم مې ورته ورکړی چې په دغه وخت کې دې کولی شي چې کنیکټ شي د نیټورک سره او انټرنیټ دې وکاروئ تاسو کولی شئ همدارنګه مور ته راشئ په مور کې دلته سیسټم ګوره سیسټم ریلیټډ تاسو کولی شئ دې نه څه وکړئ د ډیوایس ریبوټ کړئ ریسیټ یې کوئ بیک اپ والی او یا هم پاسورډ چینج کړئ دې نه تاسو دا کارونه کولی شئ صحیح ده ورپسې یعنې دا خوندور اپلیکیشن دی وی کاروئ ایزي دی هغه کسان چې بیخي بلد هم نه دي کولی شي ډېر په اسانۍ خوندور کنفیګریشن وکړي نو دلته لاندې اوس نور سیټینګونه هم دي دومره څه غټې خبرې نه دي تاسو وګورئ ورسره بیک اپ او داسې نور شیان هم دي ځینې تاسو کولی شئ په اسانۍ واخلئ